نه چې موږ پښتانه تر اوسه پوه نه شو چې د مړي چا کول سرکار څوک و و چراغه نن مې پې انبار کړې خاورې چراغه نن مې پرې انبار کړې خاورې چراغه نن مې پرې انبار کړې خاورې پرون په خاورو چې انبار څوک و یاره په زړه کې مې له دار هم چرته نه ده کړې یاره په زړه کې مې له دار هم چرته نه ده کړې او لږه خبره مې د ډار هم چرته نه ده کړې ډېر ښه مننه او بل شعر دی چې زه خو غربت د هرې مینې نه محرومه کړمه زه خو غربت د هرې مینې نه محرومه کړمه او ما ته د مینې خندا پلار هم چرته نه ده کړې. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو اوریدونکو زه سمر افریدی و دا وخت ما سره د باړې د سیمې یو ځوان تکړه شاعر ډېر محترم چراغ افریدی موجود دی. د چراغ افریدي سره غواړو چې یغو نه څه کلامونه هم واورو او د یغو سره مختصرې څو خبرې وکړو. ټولو نه مخکې چراغ صاحب تا ته موږ په خپل انګازي ټي وي پروګرام کې ستړي مه شي وبخیر راغلي. ډېره مننه عبید سمر صاحب چې موږ له په خپل پروګرام کې مو کار وکړله. خو به غزل نه مخکې دوه درې شعرونه دله ویم چې زناور ویني ډاډه شي زناور چې زناور ویني ډاډه شي خو انسان چې انسان وویني یریږي. واه واه. او د دې دور انسان دومره وحشي شوی حقیقت کې کزان وویني یریږي. واه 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 ډېر ښه دی. مننه. او غزل دی چې یاره په زړه کې مې له دار هم چرته نه ده کړې یاره په زړه کې مې له دار هم چرته نه ده کړې او لږه خبره مې د ډار هم چرته نه ده کړې. ډېر ښه دی. مننه. او بل شعر دی چې زه خو غربت د هرې مینې نه محرومه کړمه زه خو غربت د هرې مینې نه محرومه کړمه او ما ته د مینې خندا پلار هم چرته نه ده کړې. واه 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 دا شعر بیا وایه ډېر ښه شعر. مننه چې زه خو غربت د هرې مینې نه محرومه کړمه ما ته د مینې خندا پلار هم چرته نه ده کړې. ډېر ښه. او د یو چا سترګو کاڼې زړه موم کړو راوسوسېدو د یو چا سترګو کاڼې زړه موم کړو راوسوسېدو خو موږ په نرم زړه کې لار هم چرته نه ده کړې. واه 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 ډېر ښکلی ډېر ښکلی. مننه. او بل شعر دی چې زمونږ د کلي خلکو چاته چې شمله په سر کړه زمونږ د کلي خلکو چاته چې شمله په سر کړه یوه خبره یې د کار هم چرته نه ده کړې. واه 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 دا هم بیا وایه ډېر ښه دی. مننه. چې زمونږ د کلي خلکو چاته چې شمله په سر کړه یوه خبره یې د کار هم چرته نه ده کړې. ډېر ښه. او ولې خفه یې یاره زه خو لا ژوندی یم که نه ولې خفه یې یاره زه خو لا ژوندی یم که نه داسې خبره مې یو یار هم چرته نه ده کړې. ډېر ښکلی ډېر ښکلی. مننه. او مکتې شعر دی چې ما د چراغ په شان اور له درده واخیستو خو ما د چراغ په شانتې اور له درده واخیستو خو یوه کلمه مې د ازار هم چرته نه ده کړې. واه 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 چراغ صاحب ډېر ښکلی ډېر ښکلی. زړه م غواړي چې نور مې نه څه واورو. مننه. نور غزل نه مخکې به بیا یو شعر صرف ویم چې کاش کی لالیا که دې زده کړی د طالع نه وفا کاش کی لالیا که دې زده کړی د طالع نه وفا تاله ماتېږي خو په بله کیلې نه خلاصېږي. واه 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 ډېر ښکلی. مننه. غزل مطلع ده چې لکه زما په شان اوزګار څوک و روان زما سره په لار څوک و. واه ډېر ښه. او هغه چې لاړه د رکیب ډولۍ کې انار چا وخوړو بیمار څوک و. واه واه ډېر ښه ډېر ښه. مننه. چې هغه چې لاړه د رکیب ډولۍ کې انار چا وخوړو بیمار څوک و مونږ ملاتړ وکړو خو پوه نه شو چې ملاتړ وکړو خو پوه نه شو چې دلته واګدار څوک و غدار څوک و. واه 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 بیا وایه شعر ډېر ښه دی. مننه. چې مونږ ملاتړ وکړو خو پوه نه شو چې دلته واګدار څوک و غدار څوک و. ډېر ښه. او د رحمان بابا په هغه یو شعر باندې مې لیکلی دی چې اوس مې تسلیم کړله چې بخت زنده باد
اوس مې تسلیم کړله چې بخت زنده باد هغه د چا شوه هوښیار څوک و. واه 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 چراغ صاحب، واه واه واه، ډېر ښه. مننه چې اوس مې تسلیم کړله چې بخت زنده باد هغه د چا شوه او هوښیار څوک و. ما دلته ځکه د چا لاس نه نیوه ما دلته ځکه د چا لاس نه نیوه مړه نو دلته د ما یار څوک و. واه ډېر ښه. مننه. او د چا د سترګو جادوګرو زور و د چا د سترګو جادوګرو زور و د چا د سترګو جادوګرو زور و کني په مونږه د ګزار څوک و. واه ډېر ښکلی شی، ډېر ښکلی. مننه چې د چا د سترګو جادوګرو زور و کني په مونږه د ګزار څوک و. مونږ پښتانه تر اوسه پوه نه شو چې مونږ پښتانه تر اوسه پوه نه شو چې د مړي چا کول سرکار څوک و. واه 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 واه، بیا وایه شي. مننه چې مونږ پښتانه تر اوسه پوه نه شو چې د مړي چا کول سرکار څوک و. او چراغه نن مې په انبار کړې خاورې چراغه نن مې پرې انبار کړې خاورې چراغه نن مې پرې انبار کړې خاورې پرون په خاورو چې انبار څوک و. واه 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 چراغ صاحب ډېر ښکلی ډېر. څه ویل اخري څه ویل غواړې؟ اخري به زه صرف یو پیغام خلکو له ورکم چې زه هم دا غواړم چې چېرته هم انسان وي نو هغه په خوله باندې خندا غواړم او نورو خلکو له هم ویم چې په خپل هم خوند او خلک هم خندا و. چراغ صاحب تاسو واورېدو، د هغه مختصرې خبرې هم تاسو واورېدې او د هغه ډېر د اعلی پیمانې کلامونه او ترنم تاسو واورېدلو. انشاءالله را روان پروګرام یو بل شاعر سره کوو او تاسو سره یو بل شاعر مخامخ کوو. مالا او ډېر ګران چراغ صاحب له په دې دعا سره راکړئ رخصت. چېرته هم چې اوسئ آباد، خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی خدای په امان.